دا مهمه دا چې په یاد ولرای چې یوازې د دی دې لپاره چې تاسو د اداري توقېس څخه خلاص شوي یست پدې معنی نه ده چې تاسو په ترکیه کې د پاتې کېدو حق لرئ یا تاسو ته تا د هر ډول محافظت حالات درکړل شوې موږ به هڅه وکړو چې په دې ویډیو کې ځنې عمومي مسائل تر پوښښ لاندې ونیسو چې تاسو باید خبر اوسئ ک تاسو د استال لو مرکز څخه خلاص شوي یست دا یوازې د عمومي معلوماتو او اهدافو لپاره دی تاسو باید خپل ځانګړي قضیه د لاتر لپاره د وکیل سره مشوره تر لاس کړی د دې لپاره مخ سپرخت نه کوو چې تاسو د خپل شخصي وضعیت په اړه نور معلومات لوپاره د مهاجرت مدریت ولایتي دفتريه پی ډي ایم ایم سره اړیکه ونیسئ یا یو وکیل هم یا یو غیر انتفاعي حقوقي مرستې سازمان سره اړیکه ونیسئ کله چې هم تاسو له توقيف څخه خوشحالي شوي تاسو ارطیال لري چې ځینې شرایط پوره کړی لکه په ځنګړې ولایت کې ژوند کول او د لاسلیک بشپړول لپاره پی ټ ایم ایم سره په منظمه توګه لیدنه تاسو د اداري توقيف دی پات را سوالو رسمي پریکړه باید پګو تا کړی چې د دې ارطیاو څخه کوم یو تاسو لپاره د تطبیق وړ دی دا مهمه ده چې تاسو د دیمو کرافیته نو سره سم عمل وکړي پیاوتوالاري له توقيف څخه خوشي کېدل په دې معنا نه دي چې تاسو په ترکیا کې کی د پاتې کېدو قانوني وضعیت ترلاسه کړئ مهرباني وکړی په خپل ځانګړي وضعیت په اړه د وکیل سره مشوره وکړی د نور معلومات لپاره په توقيف کې ستاسو د حقوقو او اخراج پروسه په اړه زموږ نور ویډیوګانې وګورئ دا ویډیو او आवाज د معلوماتي اهداف لپاره ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفوجي سولډریټي نتورک لخوا د یریخ یی رائټس ترکی په ملګرتیا جوړه شوې ده